افغانستان ته د هند د غنمو د انتقال په اړه د پاکستان تازه شرط پاکستان څنګه افغانستان سره ښکاره دښمنی اعلان کړه تازه کوم شرط ایښی دی جزئیات په ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ لیدونکو السلام علیکم په داسې حال کې چې د افغانستان خلک د سخت حالت سره مخ دي او د هند له لوري په دې حالت کې د 50,000 ټنه غنمو مرسته اعلان شوه د پاکستان له لوري د دې مرستو د لیک په وړاندې د خندونو جوړول دوام لري هندی رسنی وای چې د میاشتې له انتظار وروسته هم پاکستان د هند موټرو او لاریو ته لار نه ورکوي چې د هند خلکو له لوري د افغانستان سره مرسته شوي غنم انتقال شي دا راپورونو په وینا اوس د پاکستان حکومت دا شرط ایښی دی چې هندي غنم به د پاکستاني لاریو له لوري افغانستان ته وړل کیږي د دې لارۍ د دې لپاره به 1500 لاریو ته اړتیا وي او په یوه میاشت کې به دا ټول غنم انتقالیږي یادونه ول چې د هند له لوري د افغانستان سره مرسته شوي 50,000 ټنه غنم د یو تر ټولو لوی مرستو څخه ده د پاکستان حکومت په داسې حال کې افغانستان ته د دې غنمو د انتقال مخنیوي کوي چې په خپل ورځني ډول د نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې د افغانستان د خلکو سره مرسته وکړي مګر په عمل کې بیا د بل لوري مرسته شوي توکي نه پرېږدي چې افغانستان ته انتقال شي د چارو شنون کې وایي چې د پاکستان له لوري دا ډول خنډونه جوړول داسې ثابتوي چې پاکستان د هند سره خپل سیالۍ په ډېرې غیر اخلاقي ډول پالي او آن د افغانستان د خلکو دې سختې ورځې ته هم نه ګوري او بیا هم د افغانستان د خلکو ګټې د نورو هیوادونو سره د خپلې دښمنۍ قرباني کوي شنون کې پاکستان په دوه مخې تورنوي او وایي چې د رسمیت په حق هم پاکستان دوه مخې دی د یو لوري د نړۍ څخه غواړي چې د افغانستان د نوي حکومت سره تعامل وکړي د بل لوري څخه بیا همدا حکومت په خپله په رسمیت نه پیژني دوی سپارښتنه کوي چې د افغانستان نوی حکومت د پاکستان په وړاندې د پوره دقت څخه کار واخلي لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي که مو ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت